بسم الله الرحمن الرحيم. نن غواړم چې بل وجټ تاسو ته معرفي کوم د سپینر په نوم باندې. د سپینر په واسطه موږ کولی شو چې په تیزۍ سره له یو سیټ څخه موږ یو ولیو سلیکټ کړو. سپینر په دې ډول باندې معرفي کېږي چې په سکرین باندې زه کلیک کړم، اډ انسرټ باندې کلیک کړم او راځم دلته اډپټر ویو ته. په اډپټر ویو کې زه راځم دغه سپینر باندې کلیک کړم، دا باندې انتخابوم، دې ته زه لومړی آی ډي ورکوم، دا یو آی ډي شوله او راځم دې ته زه ګراویټي لی آؤټ ګراویټي بیا هم سنټر ته چې دا سنټر ته لاړ شي او راځم دا موږ سپینر معرفي شو. اوس راځم مین اکټیویټي ته. په مین اکټیویټي کې زه سپینر معرفي کوم، عین لکه نورو ویجیټونو په شکل باندې لومړی سپینر زه معرفي کوم، سپینر ایس پی. اوس راځم سپینر ته خپل هغه سپینر سره چې موږ په ویب کې په ایکسمیل کې معرفي کړی دی هغه سره وصل کوم یا د هغه سره کنیکټ کوم. نو په دې ډول باندې کېږي چې لومړی کاسټ کوم د سپینر او راځم فاینډ ویو بای آی ډي اور ډاټ آی ډي ډاټ مین سپینر ون. په دې باندې مې چې کلیک وکړل اوس راځم د سپینر د معرفي کولو دپاره دوه شیانو ته ضرورت دی. یو چې دی هغه لیست چې موږ غواړو سپینر ورباندې ډاک کړو او دوهم چې دی اډپټر دی. اډپټر چې دی هغه د سورس او د ویو ترمنځ د یو کنیکټر حیثیت لري چې د سورس څخه ډیټا راخلي او په ویو کې موږ ته ښیي. نو زه راځم اول سورس هم زه معرفي کوم. سورس کېدلی شي ډیټابیس واوسي او یو هم کېدلی شي چې سورس پخپله یو آرې واوسېږي. نو زه غواړم دلته یو آرې یو سورس معرفي کړم. سورس په دې ډول معرفي کوم چې سټرینګ زه یو سټرینګ آرې معرفي کوم. سټرینګ آرې په جواب کې په دې ډول باندې ښودل کېږي چې د کمپریز نمبر کوم دوه آرې ته مې چې کمپریز نمبر کوم اوس راځم آرې په دې ډول باندې معرفي کېږي. هغه لیکم مثلا اول کنټري نوم افغانستان دی او دوهم نوم مثلا کنټري زه دوهم نمبر کوم قطر دریم مثلا یو بل هېواد معرفي کوم فلسطین معرفي کوم ورته او دا مې آرېش وله. نو د آرې آف کنټریز دی اوس به راځم اډپټر معرفي کوم. اډپټر په دې ډول باندې معرفي کېږي آرې اډپټر که چېرې غواړو چې ډیټا د یو آرې څخه ډکه کړو نو آرې اډپټر معرفي کېږي او که چېرې غواړو چې دا سپینر د هغه څخه معرفي کړو د ډیټابیس څخه نو کرسر اډپټر څخه موږ استفاده کړو. نو د دغه آرې اډپټر ټایپ چې دی هغه سټرینګ دی په دې ډول باندې معرفي کېږي چې سټرینګ او اډپټر د بنوم شي او د مسوبې شي په نیو آرې اډپټر په نیو آرې اډپټر سټرینګ او دا آرې اډپټر چې دی د دې دا کنسټرکټر چې دی درې شیانو ته ضرورت لري. یو اول د یو انسټانس ته ضرورت لري چې خپله دس انسټانس موږ ورته استفاده کوو. دوهم راځمه انډروید لی آؤٹ چې څه رقم لی آؤٹ څخه استفاده کېږي ډاٹ اور ډاٹ لی آؤٹ د دې سمپل سپینر ډراپ ډاون څخه موږ استفاده کوو آیټم څخه. او دریم چې دی هغه لیست دی هغه دی چې کنټریز په نوم باندې دی او راځم اوس ایس پی ډاٹ سیټ اډپټر غواړم چې دا ډیټا پکې وښایم. نو راځم دلته اډپټر ورته اډ کوم. نو اوس راځم پروګرام رن کوم او ګورم چې موږ نتیجه څرنګه په فکر کې اوس انسټال کوم یې انسټال اپلیکیشن اپډیټ اوپن. اوس که چیرې زه دلته وګورم افغانستان دی دا د هېوادونو یو لیست دی دا مختلف لیستونه موږ ته ښودل کېږي. په هر یو باندې چې کلیک وکړو یو مالیه موږ ته سرته